کندام اشریف ٹی وی دے اور زیم انم ملک ہیڈ لائنز تاسو قتل دا بولٹن آغاز کی تاسو لا یو اہم خبر درکو چې ڈیر اسماعیل خان پنیالا علاقہ کے زائی خلکو دواب دی پا دفتر حملہ کردی دا او دفتر تا اور ورد کردی دی دا کم لوج چی دفتر سوزی دلی دی اہم خبر درکو چی ڈیر اسماعیل خان پنیالا علاقہ کے زائی خلکو دواب دی پا دفتر حملہ کردی دا او دفتر تا اور ورد کردی دی دا کم لوج چی دفتر سوزی دلی دی بلخوا سڑک ہم دا دو گھنٹو راسے بند پروت دی او ہر قسم دا ٹریفکی نظام ہم متاثر شوی دی دا کم لوج اولس تا سخت مشکلات تی دا پولیس و علاقے مشرانو تر منظم مذاکرات ہم جاری دی پا دیڑ بنور تفصیل اخلو دا خپل ہمکار غلام اکبر نا جی غلام اکبر سا تفصیلات تی جی دا ڈیر اسماعیل خان علاقہ پنے لگا او دلتا ڈیر وقت سے دا ناروا لوڈ شیڈنگ مسئلہ پی خوا دے پو بارا کیوا بار بار دا زائی خلق کی دی آغا وابلی دفتر تام لارا آغے افسرانو سره ملاقاتونه وکړه خبرې هم وکړلې او دا یې مورته وویل چې کوم شیډول لوډ شیډنګ دی هغه تاسو کوئ خو دا ناروا لوډ شیډنګ دی هغه مه کوئ هغې باوجود دا وابلی ناروا لوډ شیډنګ جاری و په دې دوران کې دا عید ورځو کې نور لوډ شیډنګ سیوا شوی نو خلک نن ځایي خلک کې دي هغه راووتل اول یو اجلاس وشو هغې نه بعد بیا جلوس ووتو وابلی دفتر ته راغلو نو وابلی دفتر چې کوم دی هلته وابلی دفتر هغې بند کړ نو دو هغه کې تور پور کو اوري ورک هغه نه بعد ډیر اسماعیل خان ته کوم روټ تلای دی هغه دوه ګڼ تورہ کې بند دی او پولیس هم راغله دی اوس پولیس او د مشرانو ترمنځ مذاکرات لګی دي د مسلې هوارول لپاره غلام اکبر دار اتو وای چې په دې کې خو څه نقصان نه دی شوی ځانی نقصان نه دی شوی نہ زانی نقصان نقصان نہیں پچے شوئے البتہ ماری نقصان شوئے دی دفتر سوزی دلے دی اور نور دا چوڑ پور شوئے دی وہ سب پوری دا سرکی آل دی غلام اکبر دارا تو د مذاکرات او د کامیابی سه امکانات شته دی او کنه دین مخ کی په پیښور کې هم خلکو احتجاج کړو د واپ دی خلاف نارا بازی کړي وا دل دے چھو سر پولیس سے اغلے دے لکا پولیس حکام چی دی آغا مشران سر مذاکرات کے لگے دی مشران وینا دادا جمین سر دے دا وابدے مشران کی دی آغا دمین سر خبروں کی کہ لوڈ شیڈنگ کم شیڈول دے کاغے مطابق لوڈ شیڈنگ کبھی نوٹک تے او کنی نمون با دا احتجاج چکم دے دا با مزید ہم جاری دی دیرہ مننا غلام اکبر تفصیلات شریک ولو ڈیرا اسماعیل خان پنیارا علاقہ کی زائی خلکو دواب ڈی پا دفتر حملہ کری دا او دفتر تا اور ورتا کری دی دکھوم لوجی چی دفتر سوزید لی دی بلخوا سڑک ہم دا دو گھنٹو راہ سے بند پروت دی او ہر قسم ٹریفک نظام ہم متاثر شوی دی دکھوم لوجی چی اولس تا سخت مشکلات دی نا پولیس و علاقے مشرانو تر منظم مذاکرات ہم جاری دی زانی نقصان ندی شوی مالی نقصان شوی دی دینا مخ کی ہم پی خبر کی ہم خلکو دواب ڈی مخ تا نعرہ بازی کری وا